سوله مې راوسته د جنگ مې جنازه وویسته شکر دی خدایه د بدرنګ په ما تیریږي بې له تا زندګي خوند نه کوي او په خدای باور وکړه اشنا کوي زمانه جنتونه کور کې پاتې دي خفه یم زمانه جنتونه کور کې پاتې دي خفه یم بې خونده ژوند تیریږي بې ابۍ جلال آباد ته. سلامونه او ډېر زیات احترامات مې ومنئ قدرمنو لیدونکو پښتو ادب مینوالو کلیواله ادبي خپرونه ده او نن راغلي یو مومندرې ولسوالۍ اړوند باساول سیمې ته او په خپرونه کې راسره خوږ ژبی شاعر سعادت نوري صاحب دی. له نوري صاحب څخه شعرونه اورو د شعرونو څنګ د ژوند او شعرونو په هکله یو څو پوښتنې نو هیله ده چې دغه څو شیبې مو راسره ښې تېرې شي او ملتیا مو وکړئ. نوري صاحب سلامونه او هرکلی. مننه شاداب صاحب زه هم په خپل وار تا ته سلامونه او د کلیوال جانان د وینکو ته هم سلامونه او پښتنه مینه. ډېره مننه نوري صاحب. نو په لومړیو کې څو شعرونه ساورو بیا به مخکې ځو. مننه خوښ اوسې غزل دی چې سوله مې راوسته د جنگ مې جنازه وویسته سوله مې راوسته د جنگ مې جنازه وویسته شکر دی خدایه د بدرنګ مې جنازه وویسته سوله مې راوسته د جنگ مې جنازه وویسته شکر دی خدایه د بدرنګ مې جنازه وویسته چرسو سرګټو رانه ډېرې ځوانۍ وخوړلې چرسو سرګټو رانه ډېرې ځوانۍ وخوړلې بس تیا نور نه به خوري د بنګ مې جنازه وویسته او ای به دمنۍ مسافر کړي راځه راشه کنه ای به دمنۍ مسافر کړي راځه راشه کنه شر مې غورځولې د ګړنګ مې جنازه وویسته ای به دمنۍ مسافر کړي راځه راشه کنه شر مې غورځولې د ګړنګ مې جنازه وویسته او په لر او برخو مې د سولې مینه وشیندله په لر او برخو مې د سولې مینه وشیندله نفرت شو ختم د زړه زنګ مې جنازه وویسته او بل بیت پکې څه داسې و چې د ډېرې پوهې نه دا کم احساس بختره صاحبه د ډېرې پوهې نه دا کم احساس بختر صاحبه چې وطن پلوري د بېننګ مې جنازه وویسته د ډېرې پوهې نه دا کم احساس بختر صاحبه چې وطن پلوري د بېننګ مې جنازه وویسته او مکتارز ده چې خوشبویي نه کړي نوري په سینه یې څه لاوړمه چې خوشبویي نه کړي نوري په سینه یې څه لاوړمه چې بېمانا مې شو لونګ مې جنازه وویسته سوله مې راوسته د جنګ مې جنازه وویسته شکر دی خدایه د بدرنګ مې جنازه وویسته. ډېره مننه نوري صاحب. که درته څومره وخت مو کېږي چې دغه شعر ډګر ته راغلي یاست او تقریبا څومره شعرونه به مو لیکلي؟ مننه شاداب صاحب. تقریبا چې 4 کاله کېږي چې زه شعر لیکم او د شعرونو تعداد مې تقریبا چې 98 خواشه غزلې به مې لیکلي او په ډېر کار مې په همدې غزل کې کړی دی او نور نظم کې ډېر وارد نه یم او ډېر پکې نه پوهېږم او ټپیزې مې لیکلي دي او په غزل کې مې ډېر کار کړی دی. ډېر ښه مننه نوري صاحب. کوم داسې شاعر تاسو ډېر لولئ یا اورئ داسې کوم شاعر خوښ شاعر مو شته؟ بالکل په کوزه پښتونخوا کې به محمد ګل منصور صاحب د خوښې شاعر دی ډېر یې اورم او په خپل وطن کې چې بیا زمونږ ستاسې پیاوړی شاعر دی ښه شاعر دی د خنجري لرونکی دی ښاغلی تراب صاحب اورم د دغه دواړو نه متاثره یم او دواړه لولم او اورم. مهرباني نو شعرونه سور. سپرلو کډه تړلې د خزان دلته غالب دی د ګټې کور رک شوی دی تاوان دلته غالب دی. ډېر ښه دی. سپرلو کډه تړلې د خزان دلته غالب دی د ګټې کور رک شوی دی تاوان دلته غالب دی د ډېرو په ذهنونو خو یې کار کړی دی مړه د ډېرو په ذهنونو خو یې کار کړی دی مړه په ډېرو انسانانو خو شیطان دلته غالب دی. ډېر ښه دی. مننه. د سترګو جنګ ته زه د ټینګې نه یم شرمېږم د سترګو جنګ ته زه د ټینګې نه یم شرمېږم په دې کار کې خو ما باندې جانان دلته غالب دی. ډېر ښه دی نوري صاحب ډېر ښه. مننه. د سترګو جنګ ته زه د ټینګې نه یم شرمېږم په دې کار کې خو ما باندې جانان دلته غالب دی. غریب سړی به څنګه د خپل حق طلب ترې وکړي غریب سړی به څنګه د خپل حق طلب ترې وکړي د کلي یو بدمخی شانتي خان دلته غالب دی. ډېر ښه دی. مننه. غریب سړی به څنګه د خپل حق طلب ترې وکړي د کلي یو بدمخی شانتي خان دلته غالب دی. د کوپر خونه ړنګه ده چې دا منبر ژوندی وي د کوپر خونه ړنګه ده چې دا منبر ژوندی وي بلاله ستا د خولې د خو ګزان دلته غالب دی. مننه. د کوپر خونه ړنګه ده چې دا منبر ژوندی وي بلاله ستا د خولې د خو ګزان دلته غالب دی. نیمګړې دنیاګۍ د پکې یو هم پوره نه شو نیمګړې دنیاګۍ د پکې یو هم پوره نه شو جولۍ جولۍ د ما سره ارمان دلته غالب دی. او مکتارز ده چې نوري دا ستا د خولې غزل چې واورم نشه شم نوري دا ستا د خولې غزل چې واورم نشه شم سعادت ستا غزل زما په ځان دلته غالب دی. د ګټې کور رک شوی دی تاوان دلته غالب دی. سپرلو کډه تړلې ده خزان دلته غالب دی.
په ما تیریږي بې له تا زندګي خوند نه کوي او په خدای باور وکړه اشنا زندګي خوند نه کوي په ما تیریږي بې له تا زندګي خوند نه کوي په خدای باور وکړه اشنا زندګي خوند نه کوي دغې حالاتو راته دومره غم راکړی دی چې دغې حالاتو راته دومره غم راکړی دی چې په خوله مې نه راځي خندا زندګي خوند نه کوي او د زړه ارمانه تا په نیمه لاره پرېښودمه د زړه ارمانه د زړه ارمانه تا په نیمه لاره پرېښودمه د زړه ارمانه بې وفا زندګي خوند نه کوي او د سترګو تور د زړه قرار پسې په لټه یمه د سترګو تور د زړه قرار پسې په لټه یمه پیاده مې نه که په دنیا زندګي خوند نه کوي ډېر ښه دی مرسي شاداب صاحب ګناه خطا معلومه نه وي خو بس قتل یې کړي ګناه خطا معلومه نه وي خو بس قتل یې کړي په دې حالت راځي ژړا زندګي خوند نه کوي ډېر ښه دی بیا پکې دی چې د زړه تړلو خلک هېڅ په دنیا پاتې نه شو د زړه تړلو خلک هېڅ په دنیا پاتې نه شو هر څوک غرض کړي په والله زندګي خوند نه کوي مقته ده چې تا به چې ځان ګاڼه نوري هغې تنخوا پرېښودې تا به چې ځان ګاڼه نوري هغې تنخوا پرېښودې یادې یې څه لپو بیا زندګي خوند نه کوي په ما تېرېږي بې له تا زندګي خوند نه کوي په خدای باور وکړه اشنا زندګي خوند نه کوي لاسونه مو تڼاکې کړه د اړۍ جلال آباد ته او موږ تا ته یو راوستي غریبۍ جلال آباد ته د ژوند یو ضرورت یا ژوند په دې باندې روان دی د ژوند یو ضرورت یا ژوند په دې باندې روان دی جبونو کې مو نشته دی روپۍ جلال آباد ته زما نه جنتونه کور کې پاتې دي خفه یم زما نه جنتونه کور کې پاتې دي خفه یم بې خونده ژوند تېرېږي بې ابۍ جلال آباد ته مننه بیا ته چې زما نه جنتونه کور کې پاتې دي خفه یم بې خونده ژوند تېرېږي بې ابۍ جلال آباد ته او خانان خو په ژوندون له هر نعمت خوندونه اخلي خانان خو له ژوندون له هر نعمت خوندونه اخلي غریب وایي د ولږې نسلګۍ جلال آباد ته او د ژمي یخې ورځې د بیلچې دي او ټاټکي دي د ژمي یخې ورځې د بیلچې دي او ټاټکي دي دا ټولې کانې کړي ناچارۍ جلال آباد ته مقته ده چې نورینه خو دې پاتې باسول کړو له غربته نورینه خو دې پاتې باسول کړو له غربته دا ځکه اوس د غم شعرونه وایي جلال آباد ته موږ تا ته یو راوستي غریبۍ جلال آباد ته او لاسونه مو تڼاکې کړه د اړۍ جلال آباد مننه د زړه په کور کې ساتم انکار ترې څنګه وکړم د زړه په کور کې ساتم انکار ترې څنګه وکړم زه یې په نوم فخر کوم انکار ترې څنګه وکړم د زړه په کور کې ساتم انکار ترې څنګه وکړم زه یې په نوم فخر کوم انکار ترې څنګه وکړم وطنه ستا د خړو خاورو ارزښت پېژنمه وطنه ستا د خړو خاورو ارزښت پېژنمه زه پې دا ځان قربانوم انکار ترې څنګه وکړم شاداب صاحب بیت پکې دی چې د پښتون ولس زوال غواړي او نفاق خوروي چې د پښتون ولس زوال غواړي او نفاق خوروي هغه سرونه پرې کوم انکار ترې څنګه وکړم او چې د سیسې پکې افغان ته دوراني جوړیږي چې د سیسې پکې افغان ته دوراني جوړیږي هغه محل ړنګوم انکار ترې څنګه وکړم افغانستان خوږ وطن ډېر غزې دي ګڼي افغانستان خوږ وطن ډېر غزې دي ګڼي تا به ګلاب ثابتوم انکار ترې څنګه وکړم مننه افغانستان خوږ وطن ډېر غزې دي ګڼي تا به ګلاب ثابتوم انکار ترې څنګه وکړم په درې رنګه بیرغ خو ما ټوله نړۍ پېژني په درې رنګه بیرغ خو ما ټوله نړۍ پېژني په اسانۍ نه کوزوم انکار ترې څنګه وکړم مننه په درې رنګه بیرغ خو ما ټوله نړۍ پېژني په اسانۍ نه کوزوم انکار ترې څنګه وکړم نوري که سر مې ځي کومال مې ځي پروای نه راځي نوري که سر مې ځي کومال مې ځي پروای نه راځي اسلام او وطن خو به پالم انکار ترې څنګه وکړم زه یې په نوم فخر کوم انکار ترې څنګه وکړم د زړه په کور کې ساتم انکار ترې څنګه مننه شاداب صاحب ستانه خوشحاله چې موږ وخت راکړی راغلی نو قدرمنو لیدونکو نن دپاره مو دغه ادبي بنډار همدومره و تر بیا چې بل شعر پورې ځو تاسو په لیو بخونکي خدای سپارو دولي الله پامه